گرانو دوستان، وطن میوزک سنٹر دا اوریدونکو او هنر دوستانو دلا خوښۍ لپاره د نغمې دا نوی کسټ چې د رنګونو خاپېرې نومېږي، د روف خان نوی ډیجیټل سټوډیو چې د نغمې په نوم جوړه شوې ده، تاسو محترم اوریدونکو ته وړاندې کوو، چې د موسیقۍ تړون یې محترم ماستر علي حیدر کړی دی. د دې ښکلي کسټ شاعر محترم بابر زیده، ریکارډینګ انجینیر محترم عمران خان دی. دا نوی کسټ تاسو د وطن میوزیک سنټر کباړی بازار پشت قصه خانه پیښور نه، او دوهمه پته وطن میوزیک سنټر سرکولر روډ کویټه نه ترلاسه کولی شئ. ما تخندې دی بویلا یلا تور سر کو پل شرمې دی بویلا تچ ما تخندې دی بویلا یلا تور سر کو پل شرمې دی بویلا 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 تچ مات خندې دی بویلا یلا تور سر کو بل شرمې دی بویلا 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 چې ماته خندې دی